حضرت جبریل علیہ السلام نے عذر نبی علیہ السلام ته پوښتنه وکړه وی جبریل زما د قران په تاسو اثر شتا زما د قران نه او زمانه تاسو څخه فائدہ شتا وی او د الله رسول شتا وی هغه څنګه وی ستا قران چې نو نازل او ته نه وی راغلی نو زه به یارېدم ما به وی خدایا ډېر خلک دي چې ستا ډېر غټ غټ عبادتونه کړي دي او خدای د دوزخ خشاک ته جوړ شوی دی لکه ابلیس اتیا زره کاله عبادت یې وکړو یارېدم به چې الله بې شکه زه خو ستا عبادت کوم زه خو تا راضي کوم خو الله د خاتمې پته مې نه لګي ډېر لوی لوی خلک دي چې هغه عبادتونه وکړه لال برباد شو بل سی سات او ګوره لکه زه مثال در کوم جبریل الله نه وایي بل سی سات او ګوره بل ته وګوره بل ته وګوره جبریل علیه السلام وایي چې ما وی الله ډېرو خلکو ته عبادتونه وکړو ډېر عمر یې وکړل لال برباد شو یا خدایه زه چېرته خراب نه شم وایي چې په تا قرآن نازل شو که نه نو زه خوشحاله شوم ولې قرآن کې دا آیت راغی چې انه لقول رسول کریم ذی قوة عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین د دینه زه مراد جبریل ته مراد دی چې دا یو استازی دی او پیغمبر علیه السلام ته لولي یو استازی جبریل او دا کریم په الله ډېر معزز دی او د ډېر طاقت خاوند دی او امانتګر دی او د خدای خبره مني وایي چې دا آیت نازل شو او دې کې زما ذکر وشو چې جبریل کریم دی په الله عزتمند دی امانتګر دی او د الله استازی دی او قرآن وایي بس وایي زما زړه مطمئن شو زه خوشحاله شوم مې ګوره د قرآن فایده حضرت جبریل علیه السلام ته رسېدلې ده د نبی علیه السلام د نبوت سره چې قرآن نازل شو فایده حضرت جبریل علیه السلام ته رسېدلې ده څومره د لوی طاقت خاوت دا د خدای قدرت او طاقت هغه ځای نه دلته له سترګې د رب نه زر رسېږي او نور طاقت یې څومره دی د لوط علیه السلام قوم الله ورته یې ورشه واړوه نو وزر یې ورته علم کړ نو چت یې کړ او پړ مخې راوغورده نومره طاقت خدای پاک ورکړی ذی قوة طاقت خاون رب العالمین وی ذی قوة طاقت خاون چې الله دغه طاقت صفت کین او طاقت به پکې وی کنه او عادیانو سمودیانو باندې ورسې چغه وا یو چغه په واله ټولې تبو برباد کړل شو نه د خدای قدرتونه د تنن د خدای عظمت ته تنن پرې بیان کوي تمارو چې موږ الله څومره د عظمت خاون به هر کیفو ریماته ورشې مزید ته ورننه وځ او چکرو لگاوه جبرئیل څومره تیز رفتار څومره تیز رفتار نو اسلالما نو زر کاله مې چکر یو طرف ته ووت نو آخر معلوم نه شو نو زر کاله په دې بل طرف لاړما نو آخر معلوم نه شو نو زر په دې بل طرف لاړما نو زر کاله په دې بل طرف لاړم خدا الله رسول ما دارې انتها معلومه نه کړې شو الله څومره لوی جنت بالکل آخري سړی چې دوزخ نه الله وباسي بالکل اخیری انسان چې ډېر بد عمله ګناهګاری وباسي یې حدیث پاک کې راځي بخاری کې دی په صحاح کې دی الله به وباسي چې وی باسي نو د دوزخ په دې غاله به کېني وی الحمدلله خدای کې دې غم نخلص شو خوشاله نو چې دوزخ په غاله کېني نو نور په پلاس شو په دماغ یې دوزخ ته دی نو دا توبه وی ولی به چپی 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 بیا به یا الله دا مخ خوړه دی دوزخ نه بل خوا واړوه منده وابلم خو بل سوال به وکړې نه نه الله توبه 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 بل چېرته کو نو مخ به وله الله واړی به چې ما په واړی نو مخامخ به د یو کونه ښکاره شي هغې سره به یو خښته غوندې ولی او به به هم د هغې خښته شره لار کړې دی او خو څه غلطه مې وکړه نیک بخته که دغه شی مې یاد کړی وي نو چپی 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 نو یا الله اره ونی لکه دی بورت لب اگه غوبا من دا تا چوی بل سوال نکم بس الله بل نکم وی با که گواری نه قسم دی که بل میو که دا دا دکه دویم دا قسم وغیره چه پا حدیث که دا مواسیق رو ذکر دی او دا عهود رو ذکر دی قسم نو بخوری قیا که بعدی بو که نبل بنکم الله پر جو خدل تیراوله که التراشی اونی لانده شو اگه یخ رو بوس که که اون لانبی نو وصل کشی ساری بیا به ورته د هغې نه مخکې او بله غټه اونه ښکاره شي هدې نه به ګورئ د هغې نه ښکلی نیر به ورته ښکاره شي بنده که د هغې سوال دې کړی وی نیمګلی کار دې وکړو غټ خو په یو ځل کونی نه شي یارېږي
که زغت فالو که مسئله چه الله گوسه چی بیا وردن نکه بیا بسه کیگی چپی چپی یا الله داره ونه تا می بوزن اگو بم خشت دی اه بنی آدم تا چی وقتی بیچی بل فال نکم یا رب سلام بل نکم بل نکم وره بل باو که نا قسم بکاستا پزاد که بل میو کن اللہ که گوره بل باو که خب خدا قسمی کی انتا بے بوزی یہ غزی تسنگ بوزی در ساتیر کی چیو گولی جنت دروازہ بوی تسکر رشی دا میسا غلط اوکلا خوشحالی خواہ غدا در جنت دروازہ در جنت کونی بوی نی اور در جنت میوی بو تسکر رشی اور خوشحالی بخکر رشی دا میسا غلط اوکلا یا اللہ قربنی الى باب الجنت پروردگارا در جنت دی دروازی تا خوما نیز دیکا فوراً باوازو کی اللہ در جنت دی دروازی تا خوما نیز دیکا اے بند تا چی بل سوال نکو ما اس دی بل سوالو کو اللہ بیا بل نکو بل داخیری سوال دی ورے بل باو کی خب خدا پاک بوتا کلکی کلکی او دی ودا قسمونی او دا قرآنونی چی خوری با خب قسمونه با اخری اللہ و فرشتو تاوی چه خدا ورنزیه که جنت دروازه تا ورنزیه که او در دنه و بوری خوشحالی خود دنه دا راسه با سر ور تا کی داسه خونده او با گوری و تا خوشحالی خود دنه دا دازه بایر داستین طول خلق دنه ده نده و چپی چپی بیا بوی اللہ ده جنت تخونی ور دنه که اللہ بسه وی ما اغدرک یا فلان یا فلان کیه صد دو کبازه صد درو جنه اتگی جنه تا چوی جی بل سوال نکم یا سوال که یا نکم بل یا سوال که و جنه تر آخری دل غواره دی بزوی یا اللہ سپیره را نمجوله و کن اللہ بخپل بندگانو که را نسپیره ولی جوله چی بار ناتی غواز تیره دی ما وردن نکا رب العالمین بورتوی خا دن نکم دی کو غواره سغواره چه اللہ وردن نکی سغواره نو دی بوی چه اللہ بس ما وردن نگواره شابا سغواره نو دی بوی اللہ دون شیره که دمر شیره که دمر شیره که دمر شیره که نو اللہ بیو تیادی داشی و غواره شابا یو غواره دی بگا ارسو غواره نو چه داد نخ پل امید دونه پل ختم شی اول لیم وردور یاد کی در عبد الجلال بوتا سوی وی زبنده چه داد تا کم یاد کل و ما در قدر یاد کل داده لسچند جنت ستاده ده بوی اتستغذیب او بی و انت رب العالمین فکر دیر لوی ربی نمخلوق نما پر توقی که ما پر توقی که اللہ جنت خود خلپو ندک ده دوم رضی پکی کم ده نبی علیہ السلام پو خندل وی خندل غلی و خندل وی اللہ با خندی دا اللہ خنده زمون دا خنده پشانتی نه دا اونو زمون پشان شکل اللہ لری دا اللہ خوشحالی تی مناده دا یرونو چو دا نبی علیہ السلام وی دا پتولو که دا لان دی مرتبی جنتی دی نو چه کم دلوی مرتبی جنتی دی چه اغنی کم شیخ خدای ورکی چه بسو نغتی طول نرکوٹ جنتی ادنا مرتبی والا جنتی اغبا سو نبی اب اغبا دوم رئی که دا اغا جنتون و باغون و بدا پینزو سو کال پا مزل پراتی ایو بس خدای دیم ورطور داسل کی اقل نبار خبر دیدم دا مخلوق پا دا اغا مزید که دا اللہ سر ملاقاتو کی دا چه اللہ سر ملاقات کی دا رب زلجلال با ورطا کرسی لگولی نو سوک با دا نور پا کرسی ناستی سوک دا زمارود و سوک دا مرجان سوک دا یاکوتو دا بناستی و دا برا نو پیو باران وشی باران دا خوشبوی رو باران بپیوشی باسی خوشبوی دوی تا پا جرت کم نیلی دلی نو رب زلجلال باو سر اخبل ملاقاتو کی اخبل دیدار باو توخی نو نبی علیہ السلام فرمایی چه زر کال پا جرت کی خوشحالی تیرے کری زر کالا نو اغا خوشحالی با دا اللہ دا یو سکن پا دیدار دا مخلوق نیری شی نو برا خوان دے پاکے دا نو حضرت ابن صالح علیہ السلام اذا اللہ خبری ہو رہے دے نو شوقی پیدا شو چی خبری دم رخش تری اللہ تب سم رخکو لے نو رب ارینی انظر الیک اللہ ما تزانو خایدتا گونم یو نظر دیبینم اللہ رب العالمین و تسوی وی لم ترانی نمیشی لی دلے نشیل ہو جلی تما طاقت نشت دلتا دا طاقت بدر کم فروس تو بدر کم
دا به جنتیانو له مرګم پورسته ورکم لن ترانی نشی لیدلې ما دی بیا وای چې نه الله ما ته یو جنک ځان وفایا الله ورته سوی وی خده داسې کوما دی غر ته ځان خیمه که دا غر ټینګ شو نو ټیک دته به مې بیا ووینئ خو که غر ټینګ نه شو نو ته مې بیا نشی لیدلې نو الله پاک فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا چې غر ته الله یو جلک خپل دیدار ور وړاندې کړ نو غر ټوټه ټوټه شو ټوکلی ټوکلی شو علما بعضې لیکي وي دا په مکه مکرمه کې چې کوم غر د جبل نور وي دا د هغې غار یو ټوکړه ده چې روچته شو دلته پرېوته دړې وړې شو ټوکلی ټوکلی شو موسی علیه السلام بې هوشه پرېوته ها الله غر ته څنګه ځان وخو داسې م نه چې پوره ځان یې خولی دی غر ته چې کوم ځان الله وخو نو بیا م په اویو زرو پردو کې پټو ستر هزار پردې نو حضرت موسی علیه السلام بیا سترګو کې بل شان حالت و تفسیر دروی منصور یو خبره لیکلې ده زه به تاسو ته ویم داسې ډېره مضبوطه نه ده خو دې درته ویم وی د هغې اثر د موسی علیه السلام په مخ څنګه وشو وی چې چا به د موسی علیه السلام مخ ته کتل نو پرې وته مړ کېده به حالانکه موسی علیه السلام هغه جلک ولید چې الله غر ته کوم وخو او حضرت موسی علیه السلام به ډېره موده مخ پټ ساته د خپلې بیبي نه به یې مخ پټ ساته دا یو اثرات پیش وشو وما قدر الله حق قدره د خدای مخلوق الله کائنات نور ته وګوره سپومې ته د انسان ته وګوره څومره خپلې شکلې راکړې یو مور او پلار نه پیدا دي د یو رنګ یو شان د بلبل شان د یو خوی یو شان د بلبل شان یو مور ګیره کې لتی والي دورونه شکلونه کله یو شانی کله شکلونه بدل خوی نه خو خامخا بدل یو نیک سړی یو بد سړی یو نرم خوی یو بد خوی یو نه مسلمان جوړ شي بل نه کافر جوړ شي په یو عمر زیات د بل عمر کم دا د الله نظام قسم په خدای ته د شکلونو کمی وسری او خیر د ته دا چې په شکلونو یو شانم پیدا کولی شم مرغو ته ګوره ماشو ته ګوره میګو ته ګوره دا هم ښیي چې داسې م کولی شم او داسې م کولی شم چې شکلونه جدا جدا پیدا کړم او داسې م کولی شم چې صرف لونه به وي زوی به یې نی او داسې م کولی شم چې زامن به وي او لور به یې نی او داسې م کولی شم چې لونه به زیاتې زامن به کمی او داسې م کولی شم زامن به زیاتې لونه به کمی او داسې م کولی شم چې ډېر بچي ورکم او پیسې ساتې ته واله او داسې م کولی شم چې یو بچي ورکم او دا غنه ولا بلا نسل پیدا کړم کولی شي الله کنه شي کولی سوی دا یو څه به ست اتفاقی پیدا او اتفاقی بچیا چې اتفاقی پیدا کړي د خپل چتن په وګو کې پیدا نشوي دا لاسونه چتن په دې ملا کې پیدا نشو دا سترګې چتن په دې سټ کې پیدا نشوي دا وګونه چتن په دا کندو کې پیدا نشو الله غا ذات ته اتفاق نشتا غاو میخه او ګډ او چیلې جامی نشه جوله پرتوک نشه جوله د حیا د افادت تپاره ول خدای لکه پیدا کړی دا انسان له د حیا زین خدای کم دې پیدا کړی چې ستا حیا محفوظ ای لګا نړیر او د وجود هغه اندامونه چې هغه ډیر زیات حساس دي لکه هغه نری رګ سپینل کارت دا تاسو شارک چې وته وای دا ډېر حساس دی د انسان ژوند دی په هغې له څونه کلکې کلکې د ملا مغرې ورکړي دي په هډوکو کې دننه چې ده ته نقصان ونه رسي او زړه او اینا دا د انسان هغه اندامونه دي پرپوس چې ډېر نازک دي او ډېر قیمتي دي هغې له د پښتې غوندې غرونه ورکړي دي چې دا په پښتو کې بند دي چې دې له زور ور نه شي دا الله نظام ته څه نه ګورې اتفاقي پیدا شو دلته پوزه پیدا را دلته سترګې پیدا ری او دلته کې جبه پیدا ده دلته دلته پیدا کړل ولې دلته پیدا کړل دا ګیلاس سره کله ګونه ته چې اوبس کې اوبا په ګیلاس کې ته کله اوبس کې وېره وتا د دې فایدا درته سي بس بس ګیلاس کې ته کله اوبس کې دا پاسې اوبا والی نو دا شي ځان ته ونیسي نو په دې سترګو ته پته ولګي چې نو څه خیرن دی او کدا پاک دی او په دې خیرن دی کوه به پاک دی نه قسترګو سره ماته سترګو دلته فایده ده پدې نو نه فایده مشتا ودل ته غټه فایده ده چې ماته به له لوخه کار شي نو چې لوخه خیرنی
نده ملکا آن ادلی والا مال بگی دا غراکت خبر کو دا والا دا لوس شیرن دی وی بخیرن دی نوری را لراکا او چه پاکی وی که نه ویر پستر گو پتاو لگی را نو بیا زه داسې لګې روچتې کړم نو چې روچتې کړم نو الله پوزه پیدا کړې ده لا پوزه بیا لالې باټرۍ ده دلته ماته پته ولګي چې د اوبو کې څه بدبویي شته او که پکې نشته اوبه په واحد په دنیا کې هغه شی دی چې نه خپل رنګ لري نه خپل خوند لري نه خپل بوی لري بل رنګ قبلی ار یو چې پکې اچې بل بوی قبلی ار بوی چې پکې اچې بل خوند قبلی ار خوند چې پکې اچې چې نږدې کې نو په پوزه ماته پته ولګي ګوره چې دا بوی پکې شته کې نشته لکه سپین خودی خو بوی دی پکې واله دا لرې کوه پاکې در واله او که بوی پکې نه نو بیا په ژبه ور نږدې کړم نو په خوله کې ژبه کې بله لې باټرۍ پرته ده هلته ماته پته ولګي چې خوږې دي که ترخې دي نو که ترخې وي نو ټوخ ټوخ نارې کړم لکه لرې کړه اوبه ترخې دي نه څکم نورې را واله او که نه ترخې وي نو ور دننه یې کړم نو ګوره د انسان د وجود دپاره څو څیزونه دلته خدای کېښودل وروسم دری سیدونه شو پستر گو ده ترنگ معلوم شی خیرنده که نه پا پوده بوی معلوم شی جسقا بوی پا کستا که نشتا او پا سکه ده تیره دو نمخ که جبه ده پا جبه ده تیره دو نمخ که ده جب ما تا اسه نه که ده جبه نوی نو بیا با ما ورلو ده و کلیش زهر پا کیو بیا با مسکول پا ده جبه پتو لگی جی زهر پا کستا و پا کی نشتا ترنو نو که ده خود جبه ده شا تا وا رزان تر با ده ار وقت ماشون گرده بچه تراشه دما په دې جبه ته دا ګلاسونی سره لګي اوسه کما چې خوږی دې کتر اخی دې او کستر ګری په دا شرط کې وي نو ما شوم لبرې بیا ځان تر بری بچي ګرځاو تراشه بچي دا ګلاس مې دې سټ ته ونی سره سترګو ته چې وتو ګورم چې سپینې دې او کښنې دې او که پودا دې په دا خوې تا کې وا نو دا شرم به دې ډیرو که در بوی در پارا بدر وقت لمنو چطور رو پروزی در بده گلاس دیمم را بده بیل شرم وای کنه و صرف در اتفاقی پیدا که ایگه که اللہ پیدا کری دید اللہ پیدا کری خالق اللہ تا خو یو پوٹه نه گونده در ما شومان در کاغذ نه جز جول که جزه من که وارو مونگو در کاغذ نه جزو نه جول او بکا با موار پا او برالال او را پری باود نو تا خو یو را کورت جز بی ناسو نشه جولو لی دا برونه کائنات اسی بیسا جور شد پرو پتنگ او دا دا پلس رو پو دا شل رو پو یو پتنگ دا خود تا بغیر کاریگر نشه جورو لی دوم را اسمانو نبی کاریگر جور شد زمکی تاو گورا او دا اسمان تاو گورا اسمان چه اللہ پیدا که اللہوی بی غریر عمل انترو نها ستن پکشتا نشتا تمالوی کائناتو والا اسمان ستن نشتا پکی رنگ چې خدای ورکړی ده چې کوټه جوړه کړم چې رنګ ورکړم نو بیا ورپسې کال کې رنګ ورکوم دا الله دا رنګ نه زړېږي نه زړېږي او بیا او څونه ښکلی دی چې دا باران وشي او د اسمان ته وګورې او د الله د نور ته وګورې څومره پتې دی دا نور روان دی څومره سپیډ کې روان دی دا نور څومره پتې دی روان دی او د خپل ځای نه پوټې فرق نه شي کولی لگ بونده معمولیم نشه لقه ده و انسان اللہ پیدا کده مور پا گیر لگی یوزه که می بایان که پا دی آیت می بایانو که چوه این کنتم فی ریب من البعث فا اینا خلقناکم من تراب اللہ وی کستا پا دی که شکی تی زبا دا قبر نسیگ و پس ساتم نو دی تسوچ کوا اینا خلقناکم من تراب دا خورن می پیدا کلی نو چې تا زه د خاورې نه پیدا کولی شم نو واپس ته نشم جمدې کولی ثم من نطفة بیا د نطفې نه ثم من علقة دا نطفې نه بیا د وینې ټوټه جوړه شي ثم من مضغة بیا ته د غوښې ټوټه جوړه شي څلوېښت ورځې نبی علیه السلام فرمایي د وینې ټوټو نطفه ده بیا څلوېښت ورځې بیا علقه څلوېښت ورځې نطفه ده څلوېښت ورځې علقه ده څلوېښت ورځې د غوښې ټوکړه ده مخلقة وغیر مخلقة نو بعد زایشی او بعد که لس 120 دن شپک شلی و دی پس سا ورواچه نو چه شاپا که ورواچه نو بیاد اللہ پا نظام دا مور پا گیره کی وی لی نو بینا لکن و نو قرر پی الارحام ما نشا و الى اجل مسمى اللہ وی دام زماق و خدا لی دا مور پا گیره کی سلور میاسه ساتم پینزه ساتم شپگی ساتم اوی ساتم اتی ساتم نه ساتم کلس ساتم
رب العالمین خپل رزق ورکړي من دوه سه ولا کړې ثم نخرجكم طفلا نو بیا د مور نه د ماشوم په شکل کې بار راوباسه په څومره لوی تکنیک دا ماشوم پیدا کیږي پته راته شته په څومره لوی انداز ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا اشدكم زوان دنا جوړ کوم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد الى ارض العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا سو په ځوانه کې مونږ شي سو ګډا شي نو اقل قوی چې بوډا شو تجربه زیاته شوه نه چې بوډا شو بیا دماغ کار نه کوي ګړې وړې وایي دا آیت مې وې مینه مې علیه السلام وایي چې څلوېښت خولې نطفه ده څلوېښت خولې علاقه ده او څلوېښت خولې د غوښې ټوټه ده او ما وایي مې دقه د مور ګیرې ته یو پای پرسېدلی دی رحم هغې کې دننه پرده ده فی ظلمات په تیارو کې دننه تیاره نو یو سړي بیا هغې د سوال و جواب کو یو ډاکټر صاحب ونو ما باندې سوال وکړ ما ته ویل تا چې کومې خبرې وکړې زمونږ د کتاب نه دی وکړې او که د خپل کتاب نه ده د دیني کتاب نه دی وکړې ما یې دا ما د دیني کتاب نه وکړې ګوره نبی علیه السلام داسې فرمایي بیا ما سره وروستو ناست و هغه وخت سره په تیره چولې یو نه ږیره او یو نه برېت وي ما ته ویي مولانا صاحب ما خدای نه منم زه د خدای د وجود نه منکر وم ما خدای نه منم اگر چې ځان ته مسلمان وي په ځان مې څوک نه پېژول او خلکو سره بحثونه به مې کول چې خدای نشته وای نن ستا په دې بیان ما الله ومنه نن مې ومنه نن کومې خبرې چې تا مونږ ته وکړې چې څوارلس سوه کاله مخکې رسول الله مبارک دا خبرې کړې دي نو تا څیزونه مونږ نن په لیباټرو معلومو دا څیزونه مونږ په الټراساؤنډ معلومو بعضې څیزونه مونږ په اکسرې معلومو او بعضې مونږ په اپریشنونه کوو په هغې معلومو او بعضې په حیواناتو تجربې کوو په هغې معلومو نو څوارلس سوه کاله مخکې خو نبی علیه السلام سره نه الټراساؤنډ ماشین و نه ورسره اکسرې پلانټ و نه لیباټري و ورسره او نه په حیواناتو تجربې کړو نه اپریشنونه کړي دي او د دې ارسنه خبر چې ارسه یې دقه ویلي چې دا مونږ په ماشینونو کم معلومو معلومیږي دا چې هغه سره یو ذات داسې شته چې هغه ذات د دقه دننه حالاتونه خبردار دی او هغه خبر کړی دی لارډ پروفیسر دی نوم یې درته اوس نه لم ځکه مې مخکې یو ټکې وې دومره غټه ګیرې ده نیم عمر په تبلیغ کې او نیم عمر خلک په کلینیکونو کې ګوري الله ذات پم لا څوک نه باندې دغه ماشوم ته په یو پای په د مور په ګېډه کې په یو پای باندې خوراک ور روان دی او څنګه ور روان دی زمارلو دغه خوراک چې ورځي دا یو دا خو اسې مونږ ته مینه ښکاري لیکن دې کې په لکونو نه په کورونو اجزا دي هغه هلته خدای بیلی هلته بیلی هډوکې د یو شي نه جوړېږي هډوکې سرمن د بل شي نه جوړېږي غوښه د بل شي نه جوړېږي غوښې ته د نورو خوراکونو ضرورت دی ګورې دا اینه په سر ویښته د دې ماشوم جوړېږي که نه جوړېږي دا خو پردې نه دي چې پراوا د رښتو په پیچکس دې کس کړی یو پرده یو ځای کې بل ځای کې بل بل ځای کې دغه وینه کې دا ټول اجزا روان دي سرمن چې د کوم شي نه جوړېږي سرمن له روان دي غوښه چې د څه نه جوړېږي هلته روان دي غوښه ترې جوړېږي اینه چې د کوم شي نه جوړېږي هغه اینې له روان دي هلته تینه جوړېږي نوکان چې د کوم شي نه جوړېږي هغه هلته روان دي نوک ته جوړېږي هډوکي د بل شي نه جوړېږي هغه روان دي هډوکي له ځي هډوکي کې دننه نلی دی هغې له خپل شی روان دی په سر یې ویښتې دي هغې له خپل شی روان دی او ویښتیا وایي هره پرده په خپل ځای کې جوړېږي که بې ځایه جوړېږي رګونو ته بیا وګوره الله رګونو ته وګوره رګونو نه علاوه وازګې ته وګوره کلمو ته وګوره سترګو ته وګوره د سترګو تورو ته وګوره سپینو ته وګوره د رنګونو ته وګوره دننه د الله نظام یو یو شی د دې بینې نه جدا کیږي یو یو شی ته جوړېږي دا خشته ماشوم خدای پاک پیدا کی رښتیا وایي د الله دې قدرتونو طاقتونو ته زموږ عقل کار کوي ورسېږي نه دقه ټکي له برازو چې ما قدر الله حق قدر دی دا الله چې څومره عظمت او شان دی په هغه شان او عظمت مونږ الله نه نو پیژندل نه دی پیژندل رب العالمین الله خو دلته کافر یادی د کافرو نه ګیله کوي خو په حقیقت کې کافرو خو دومره نه دی پیژندلی چې شته که نشته شریک ولا شته هغې هغه کوي خو مونږ هم د خدای چې کوم قدرت دی په هغه قدرت سوچ نه دی کړی په هغه قدرت مونږ د رب العالمین فکر نه دی کړی دغه خشته ماشوم اکسیجن ورته روان دی
अगर ऑक्सीजन पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस के कन्वर्ट की दर न बदलेगी अति वापस रोजी तथा खुद वो चीपन सा ना म्याश्ते माशुम दर न दमोर गेड़ा के रे न जाली न खान दी न मुतिया दे कई अति दमोर लगेरे न बार रोत न जलाम शुरू की मुतिया दिम शुरू की कपन न हम याश्ते के पैदा चो कपन हनी में पलस हो के चेरा उत्तर सो रहती नहीं कमुदत पे वाउड़ी ओम चे वाप रहती नहीं बार दे बजाली न दमरी मुतिया दे कई अकल खुदा हुई कि ना उन्हें मुदा वार वाउड़े दा नुजाक दा मुतिया दे कोई दर न शुरू की टीम पूरा दे दा जला कोई दर न शुरू की के ना ना और मखसिस टेम्परेचर व ता खुदा बराबर है दा माशुम दा पारा कडेरी यखली पेराशी बियामरी और कडेरी गर्मी पेराशी बियामरी अगर टेम्परेचर खुदे पूरा कई पूरी की पसख्त गर्मे किम दानिश तचिरे जनाना ते एसी लगाओ गोरे दन नबा पमाशुम गर्मी ज्यादा शो मड़ बशी और पसख जिमी किम दानिश ता इरे खदी ते इटरो लगाओ गोरे माशुम बांदे बा यखनी ज्यादा शो गर्मी बा कम शी माशुम बा मड़ शी क सख्त यखनी वोरे और गलेरी और क अल और पशकाल दे माशुम लबा आगा दमोर गेरे रहिम ता खामखा अल्लाह दारी मुनासिब गर्मी और यखनी वर रसे क्या कार सो कई जवाब रा कई अल्लाह रब्बुल आलमीन अल्लाह पाक करीगी पे नल्ला इन्नमा कौलुना ले अम्रिन इजा नकूलु लहु कुन फयकून अल्लाह वो इजमा खबर चुदेम शनु कीगी बाप देम वो पके नी तादान लारे लुए कुदरत थे बलो मलेश पखुं ब्याद जल दला उली दिकन दारा रवारी दिकन यह एक सौ पचास मिल लान देवा अब अंदर सो मले लरे वा 300 मिल लान देवा कुदरत نو کافر تا اللہ یو گیلے کئی وما قدر اللہ حق قدری ہی اے کافرانو تاسو دا اللہ دا خپل شان مطابق ننی پی جندل تاسو خو بیدا مخلوق ممان کوئے چی مخلوق خدا غواری نو خدای لم فضشتا مخلوق لونا غواری نو خدای لم لونشتا مخلوق بچی غواری نو خدای لم بچیشتا مخلوق ناجولا کیگی نو خدایم ناجولا کیگی مخلوق فانی کیگی نو خدایم فانی کیگی مخلوق قلع جزش نو خدایم نا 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 والارض جميعا قبضته يوم القيامة وإذا قیامت پرش بزمکا پا دقل آسکی نیولی والسماوات مطويات بيمينه او په دغه کلاس کې به د واسمانو راغون کړي بي سبحانه وتعالى عما يشركون الله د هر عیب نه پات دی ګوره اس عیب پکې نشتا الله د مخلوق په شان نه دی نه خلې ته محتاج نه خواهش ته محتاج نه بچی ته محتاج نه دوی ته محتاج نه انسان ته محتاج نه خوب ته محتاج نه ستړي کیږي نه وږي کیږي نه په لوګه راځي او نه الله له خوب راځي او نه چاته جت شته دي سبحان هو دار ابن پاک او تعالی عما یشرکون دا مشرکان چې کوم سیدونه الله سره شریکي دا خدای سره نه دي برابر الله دې لوی دي نو مون دا الله عزمت دا الله عزمت په سکه مون با الله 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 اکبر بوایو مون با سبحان الله وایو مون با الحمد لله وایو مون با لا اله الا الله وایو مون با لا حول ولا الا بالله وایو دا الله د عزمت کلمات دی دا بوای ها دا ځان له مقرر کې لا اله الا الله کې د عبادت لایق به د الله د ذات نه بل شک نشتا
عبادت با غذات تکه چه غدق عزمت لری بس وگونه عزمت نلری. سبحان الله باوه چه اللہ دارا ابن پاک تی، الحمدللہ باوه چه سمرخ کلی سپتون دی تون دا اللہ دی، الله اکبر باوه چه اللہ الوی دی، لا حول ولا قوة الا بالله باوه. دا طول خشتا خشتا اللہ علامان اخکر اخکر مانے لری، لا اله الا اللہ وحده لا شريك له، الله يود شريك نلري، له الملك بادشي الله لا، وله الحمد سبتنم دا الله دي، وهو يحيي ويميت، جمدي كول من لا كي ملك ولا من لا كي، وهو على كل شيء قدير، باسيز باد طاقة لري. دا الفاظ لدخلوا قبل جماعتنا، دا علماء دا امامانونا لقيات كي خا؟ او لقى مانين تيادا كي، من صرف جماعت تبس ماندل الالف من نتيبو، الي علماءنا من سفيدة وانا غشتا. جمعات ده تدازه کاری ده کسالهی چه شاتو یا چه سنه کسالهی که ده سرو مچو تا قبین مانده ناستی من ده تغلی تیوی او جمعات ده سه سری تخکاری لکه چه بس ده یو ده بیگار زیده حاجی تانا تا قوم ده منده وی جبنی نو حاصل ده خبر ده ده مرون چه ده علماؤنا فیده واله ده ما چه کم تسبیحات ده تو خول ده تسبیحات لگزده که تاسو ده بین شنه طولو لگز او داری پا مانا دا خپل و خپل علمان زن توی که او داوائی چه النا پی خوشحال نشی قسم دی منگا اللہ ریر خپا کرده اللہم ریر خپا کرده پا کاری که منگا اللہ خوشحال کو نو دا خوشحالو لپا دی منگونا کو منگا نورم خپا کو نو پا دی اورادو بانده اللہ خوشحالی گی او انصل اللہ پا قبضه قدرت کی دی اللہ دی زمانگ نرازی شی دعاو که رب العالمین تی زمانگ نرازی شی ولای تمو دقت دریل لوی طاقت مالک الله دریل لوی قدرت مالک الله کل کائنات ستا پا قبضه قدرت کری الله زمون سٹو کی ستا پا قبضه قدرت کری زمون بچی او زمون مالون او زمون عزت ذلت ارس ستا پا قبضه قدرت کری خدایا پا شریک دن دا سوال کرو چی زمون ایمان نصیب کب خدایا مون دا کفر او دا شرک نو ساتا یا اللہ ستا بچی زمان ستا پا طاقت و پا قدرت کی دی اللہ زمان بچی کامیاب و صالحان کا دیندار ہے کا خدایا او کدھا چاہ بچی دی اللہ تولا بچی ورکا کدھا چاہ زامن دی اللہ تولا زامن ورکا یا اللہ زمان صحت او زمان وجود ستا پا قبض قدرت کی دی اللہ کسوک بیماران دی تولا رو صحت ورکا اللہ تولا شفا ورکا الالعالمین جسوک زمان زرونا لطول مسلمانان ستا پلاس کی دی اللہ و جسو پس قسم تنشن کے و پریشانے کے مبتلا دی خدا ادارے نے پا خوشحالو اخلاص کا یا اللہ زمان خد زمان لونستا پلاس کی دی نو خدا اتپی دا حیاء سادر ورخور کا یا اللہ زمان وجود ستا پلاس کی دی نو خدا اتروق صحتی نمون لرا کا الالعالمین جنتون ستا پلاس کی دی دوزخون ستا پلاس کی دی نو خدا اخپل جنتون را کا و دخپل دوزخون امان را کا اللہ عذابون ستا پلاس کی دی او امنم ستا پلاس که دی اللہ دا عذابونو نمستارتا امن و امان راکاو خدا سمرا دوستان که دل تراغلی دی بازی مرگری زمون در رید لری لری زین رازی اللہ پا یو قدم والا اجر ورگی اللہ دا دو حاجتون و مقاسی دی پورا که خدا مون دا دنیا و دا آخر دا عذابونو نمستارتا امن و امان که ساتیم